أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنگے دوستانو خیر، زد القاری دوست محمد چینل نا تاسو تا مخاطب یم او نن می تاسو لا پا قصو کی او ډیر بهترین واقعا، ډیر حسین واقعا او ډیر د عبرت واقعا تاسو ته راوړې ده. واقعا د حضرت سلیمان علیه السلام دور زمانه وا. سلیمان علیه السلام جلیل القدر پیغمبر، ورسره باچایی وقت همو، یعنی سلطنت هم ورسره دی او پیغمبر هم دی، او داسې سلطنت ورسره دی چې رب العالمین د سلیمان علیه السلام پیریان، دیوان، حوا، اوبه، ساروی، هر څه الله پاک د ده تابع کړي. د سلیمان علیه السلام دور زمانه کې څه وخت کې د پیریانو یعنی د جناتو او د انسانانو، انس او جنس، ځکه الله تبارک وتعالی ګوره قرآن کې هم فرمایي وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. الله تبارک وتعالی فرمایي ما پیره او انسان نه دی پیدا کړی الا مگر پیدا کړی مې دی لیعبدون، چې دی به زما عبادت کوي. چټله فیصله شوې. اوس که د احاطې نه څوک بار کېږي، د دایرې نه بار کېږي، د ته به سزا میلاوي. آیا دایرې نه څوک لږه خوا کېږي، لږه سزا به میلاوي، او که د دایرې نه څوک ډېره خوا کېږي، ډېره سزا به میلاویږي. دنیا کې هغه مثال رب العالمین موږ او تاسو ته راکړی دی. دنیا یو نقل دی. وګورئ جیلخانه پکې شته، جیل پکې دی. څوک 15 ورځې جیل خوري، څوک یو ورځې جیل خوري، څوک 10 کاله جیل خوري، څوک 20 کاله جیل خوري. نو دا د خپل سزا مطابق وي. د حضرت سلیمان علیه السلام په دور زمانه کې د پیریانو او د انسانانو باس مباحثه شروع شو. یو طرف ته په انسانانو کې حضرت سلیمان علیه السلام دا لوی هستی وه، دا ولاړ دی. بل طرف ته په جناتو کې د پیریانو هم باچا شته. هغه باچا سلطنت راغی او سلیمان علیه السلام ته فرمایي اے سلیمان علیه السلام تقدیر ګوره بدلیږي. سلیمان علیه السلام ورته وایي چې تقدیر نه بدلیږي، ځکه زموږ پښتانه هم یو فارسی کې شعر وایي وای تقدیر کند بند و تقدیر نداند، تقدیر کند بند و تقدیر نداند، اگر که نداند نو نداند و نداند. تقدیر چې یو ځلې راشي ستا لیک پکې راشي نو دا نه بدلیږي. دی خواته د پیریانو باچا وایي اے سلیمان علیه السلام تقدیر بدلیږي په تدبیر سره. سلیمان علیه السلام ورته فرمایي ما ته به د دې خبرې دلیل پیش کړي، په کم دلیل باندې دې دا خبره وکړه. پیریانو باچای لوی سلطنت ورسره د سلیمان علیه السلام له چیلنج ورکوي اے سلیمان علیه السلام زه به درته وښیم چې تقدیر په تدبیر سره بدلیږي. سلیمان علیه السلام ورته فرمایي ته اول نمبر تیر که ماته دلیل بیان کړه. آغا د جناتو شهنشای، آغا د جناتو د پیریانو باچای،
هغه د جناتو باچای په منډه منډه باندې راځي. یو په دغه ټیم کې د باچا یو بل باچا دی چې د هغه بچی دی شهزاده ورته ویلی د یو بلې باچا شهزادګۍ سره کوجدنه کړې ده، مګني کړې ده، مګني شوې ده. او چې منګني وشوله سلیمان علیه السلام ورته وایي تقدیر نه بدلیږي او د چیلنج ورکو چې ګوره چې بدلیږي او که نه بدلیږي. نو پیریان فساد کې یو ځای کې وي، فساد کې د سترګو په رپ کې بل ځای کې وي. ګوره انسان یا تشک انسان او پیریان انسان به په یو حال باندې تلی راتلل کولی شي، لیکن پیری به په هر حال کې ځان بدلولی شي. ځان نه پیشوم جوړولی شي، ځان نه مارم جوړولی شي، یتشکل الاشکال هر صورت د ځان نه جوړولی شي. الله پاک ورته اجازت کړی دی ای پیریانو که تاسو د ځان نه هره بلا جوړوئ تاسو ته په دې کې اجازت دی. دغه شهنشاه باچا هغه زلمی هغه د بل باچا شهزاده د قضیې نه اوچت که او غیب یې شهزادګۍ یې اوچته کړله او غیب یې کړله. ولی سلیمان علیه السلام ته چیلنج ورکړی دی او لاړ یو دشت بیابان ته. لکه ګوره ابراهیم علیه السلام ته الله حکم کړی دی چې ته ستا بیبي او حضرت اسماعیل علیه السلام دشت بیابان کې پرېږده. نو دغه باچا ام دشت و بیابان ته خدا سی دشتا چې هغه دی کې یو ونه وه او د هغې نه ګیر چاپېره ټولې اوبه دي او ډېره لویه ونه وه. هغه شهزادګۍ هغه دی کې پرېښودله. کوم وخت کې چې شهزادګۍ پرېښودله وخت دی چې تېرېږي او دغه پیرې په جادوګرۍ سره په خپل منتر سره هغه په دغه ځای کې پرېښودله وخت تېرېږي. د ځان نه لوی بزرګ ولې دا شیطان بعضې وخت کې د ځان نه لوی بزرګ جوړ کړي. یاره دا بزرګ ما ته پس حراله چې بزرګ یې ځان نه جوړ کړو. بزرګ یې څنګه جوړ کړو؟ دا شیطان بعضې وخت کې ځان نه داسې زبرګ جوړ کړي چې یو نوجوان دی او هغه ډډه والي د دیوال ته خپلې قیسې له راځم چې ډډه یې والي ده نو دی داسې ناست دی شیطان ځان نه بزرګ جوړ کړ او دا نوجوان یې د دیوال نه دی خوا کړ چې دی خوا یې کړ دیوال را پرېوته. دا نوجوان ورته ویې بابا جانای ما ته خو لوی ولی الله ښکاري، ما ته خو لوی بزرګ ښکاري. دا راته ووایئ چې د کوم ځای اوسېدونکی او کار دې څه دا زه دې ولې د دې دیوال نه دا څنګه بچ کړمای تا ته څنګه معلومات وشو؟ شیطان ورته مسکی شو، په خندا شو ورته وایي زه شیطان یم بزرګ نه یم خو زه د نیکۍ کارونه هم کومه. ویل زه خو نه منمه چې ته ابلیس یې او ته دې د نیکۍ کار وکړي. د نیکۍ کار خو ښه خلک کوي. تا زه دیوال نه ولې ډډې ته کړمه؟ وایي دا دیوال په تا را پرېوته شهادت مرګ درته میلاوېده. ما ویل هسې نه چې اوس دا زلمی شهید شي نو د شهادت خو ډېره لویه مرتبه ده. ځکه دا شیطان د ځان نه بزرګ جوړوي بعضې وخت کې. نو دې ته د ځان نه بزرګ جوړ کړه او شهزادګۍ ته ډېره تسلي ورکړه چې ته وخت تېروه ګزران کوه هېڅ پروا مه کوه زه ستا سره یمه تا سره به زه هیلپ کوم مدد به کوم. زندګي تېرېږي 7 کاله تېر شو. چې 7 کاله تېر شو قدرت ته ګوره یو ورځ دا جن باچا چې دی دا بهر راووته چې دې شهزادګۍ وکته نو بهر ته وکته یو ونه ده ټولې اوبه دي د تېښتې لاره پکې بلکل نشته چې دی وتښتي. دا شهزادګۍ وایي ما تېښته اختیاروله. بعضې وخت کې تېښته دا نیمه بهادري ده خو چونکې دې ته وخت میلاو نه شو نو دا واپس راله او هغه خپل ځای کې کېناستې ده. دا بزرګ دا چې کم ځان نه لوی ولی الله جوړ کړی
دې بزرګ به دا خیال کولو چې دا جنۍ چېرته خفه نه شي پریشانه نه شي دشته ده بیابان دی بیدیا ده اوبه دي ګیر چاپېره هر قسم شی به یې راوړو خدا یاد ساتئ که وطن خوږ نه وی وطن پسې بچا نه جړل په چغو چغو به محمد مصطفی نه جړل دې جنۍ ته دقه وخت کې پته ولګېده چې دا جن دی خو د تېښتې لاره نشته په دې کې د الله قدرتونه دي 7 کاله تیر شو 7 کاله ګزران وشو وګورئ د الله قانون ته هغه شهزاده هلته وایي طوفان راغی او په طوفان کې دا شهزاده یو غیب شو شهزاده په اوبو کې را روان دی چې ویې کته همدغه ونې خواته را ورسېده او دې ونې سره ودرېده اوازه خوره شوه چې شاید اوازه ده چې زلمی غیب شو اوس به څه کېږي سیوه ده خو ده معاهده کړې وه مړ نو شهزاده چې کم وخت کې دې ونې خواته راغی هلته اوازه خوره شوله چې شهزاده غیب دی مړ دی هیڅ سره کې نه لګي خو دې شهزاده سره کوټوال هم دی نو چې کم وخت کې دوی دروازې له راله او دروازې کټ کټاو کړه دننه دقه جینۍ ناستې ده دروازې له ټیر په یره سره راغله خو دروازې کولاو کړه چې دروازې کولاو کړه 7 کاله بعد دې جینۍ وایي چې ما انسان ولیده او چې انسان یې وکته خپلو کې خبرې ګوره کله چې 2 کسان خبرې اترې کوي تعارف کوي نو یو بل جان پہچان کوي حدیث پاک کې راځي کله چې یو بل سره ملاوېږي تعارف ضروري دی دوی چې تعارف وکړو هغه شهزاده ته هم پته ولګېده چې دا خو هم هغه شهزادګۍ ده دې شهزادګۍ ته هم پته ولګېده چې دا هماغه شهزاده دی او ورسره دا کوټوال هم ناست دی په دې کې تفشیش شروع دی نکاح شوې ده 7 کاله تیر شو الله تبارک وتعالی وله بچی ورکړو کله چې د دوی نکاح وتړلې شوه پړاو شوه کوټوال وله نکاح وتړله الله پاک وله بچی ورکړو اوس تفشیش شروع دی را روانګي ده تفشیش کېږي چې ویې کته باچا ورسره نور کسان هم راغله دروازه ټک ټکاو شوه د کور نه 3 کسان را بهر شو یو دا شهزادګۍ ده یو ورسره شهزادګۍ بچی دی او یو ورسره همدغه کوټوال دی اوس تفشیش پیلي ده ګورې دی چې یاره هلته حالات وګورمه اوازه شوې ده چې شهزاده شته او که نشته نو دی په منډه منډه سلیمان علیه السلام نه راغی او ورته وایي ای سلیمان علیه السلام ما چې کوم چیلنج درکړی و هغه چیلنج ما نن وګټلو سلیمان علیه السلام ورته فرمایي څنګه دې چیلنج ماله راکړی و څنګه دې وګټلو وای ما در سره چیلنج داسې درکړی و چې تقدیر بدلیږي په تدبیر سره وګوره بدل شو که بدل نه شو سلیمان علیه السلام ورته مسکی شو ویل هیڅ شرم نه تقدیر نه بدلیږي چې ویې کته شهزاده ژوندی دی او هغه شهزادګۍ هم ورسره میلاو شوه نو خوږو عزتمندو تقدیر په هیڅ څیز باندې نه بدلیږي او پیري ویل چې نه دا په تدبیر سره بدلیږي دا واقعه مې تاسو ته په یوټیوب چینل کې ذکر کړله القاری دوست محمد چینل نه 0312 83 53 دا زما نمبر دی او دا تاسو واورېده خدا یاد ساتئ اخره کې دا خبره به زه تاسو ته هر ټیم کوم نور په ګوته نه پټېږي نو نور په ګوته نه پټېږي او دا وګورئ د قاري ماما کیسې ګورئ